نړۍ د شلو دینونو لنډ تاریخ د پیروانو شمیر او بنسټیز اصول یې هندویزم دویمه برخه هندو دین په خپله هندو یوه یونانی کلمه ده چې د اندس سیند ور ایخوا سیمو او خلکو ته کارول کېده. دغه دین شاوخوا 4000 کالونه پخوانی دی. له مسیحیت او اسلام وروسته هندو په نړۍ کې د ډیرو پیروانو دین دی چې شمیر یې له 900 میلیونو ډیر دی. د نړۍ نږدې 95% هندوان په انډیا یا هندوستان کې اوسیږي. هندویزم د یو ځانګړي کتاب پر ځای ډیرې سپیڅلې لیکنې لري او پر هغوی یې باور دی. د هندویزم یو مذهبي لیکنه ویدا نومیږي چې له میلاد 1500 کاله وړاندې تاریخ لري او په سانسکریت ژبه لیکل شوې ده. ودا په سانسکریت ژبه کې د ویدا معنی علم او پوهه ده. هندوان په دې عقیده دي چې ودا به هر وخت په جریان کې وي، پیل او پای نه لري. گیتا او ورته نورې په لسکونه لیکنې په هندو دین کې سپیڅلې دي. د هندویزم ځینې باورونه او عقیدې: دوی په یو خدای باور نه لري، بلکې یو څو نارینه او خازینه شیان د خدای په نوم پیژني. لومړی، برهمن. هندوان په دې باور دي چې برهمن یو خدای دی چې ځمکه او ټول ژوندي موجودات یې پیدا کړي دي. دویم، ویشنو. هغه خدای چې ځمکه او کائنات ساتي. دریم، شیوا. هغه خدای چې ځمکه او کائنات په ویجاړ کړي او بیا به یې بیرته له سره جوړ کړي. څلورم، دووی. خزینه خدای دی چې عدالت، حقوق او دندې به ساتي. پنځم، کرشنا. هندوان په دې باور دي چې دغه خدای د مینې، زړسوي، غم، رحم، شفقت او شفقت خدای دی. شپږم، لکشمی. هندوان وایي چې دا یو خزینه خدای دی چې د تقدیر، راتلونکې، بریا او شتمنۍ خدای دی. اووم، سراسوتی. هندوان باور لري چې سراسوتی د هنر او علم خدای دی. هندو او بودا دینونه سره ډیر ورته والی لري. په اصل کې بودایزم له هندویزم راخیستل شوی دی. د دغه دوه دینونو ترمنځ ژور توپیر په دې کې دی چې بودایزم د هندو مذهب دننه د کاست یا طبقو سیستم نه مني. بودایزم له هندویزم سره بل ژور توپیر دا لري چې په بودایزم کې خدایان، کشیشان او مذهبي تشریحات نشته. د هندو مذهب د پیروانو عبادت. هندو مذهب کې عبادت ته پوجا وایي چې په مندیر، په ټمپل کې کیږي. د دوی د عبادت لپاره ځانګړی وخت نه دی ټاکل شوی، بلکې هر وخت چې هندوان راحت وي کولی شي چې عبادت وکړي او خپل مذهبي ځای ته لاړ شي. هندوان په کورونو کې هم عبادت کوي. خزینه او نرینه خدایانو مجسمې لري. د هندوانو په مذهب کې خدای ته ډالۍ ورکول لکه ګل، غوړي، شیرینی او میوې ډیر شهرت لري. د یو هندو دین تر چتر لاندې هندوان بیا په مذهبونو یا ډلو ویشل شوي دي. هغه خزینه او نرینه خدایان مو چې وړاندې ذکر کړل په هندو دین کې مذهبونه دي او ځانګړې پیروان لري. پر برهمن، شیوا او ویشنو عقیده لرونکي ډیر دي او دغه درې اړخیز مذهب ډیر پیروان هم لري. د هندویزم مقدس ورځې او رخصتای دیوالی. په هندوستان کې دغه مراسم ډیر شهرت لري او په ستره پیمانه نیول کیږي. دیوالی د روښنایۍ د شمو په معنا ده چې په دغه ورځ هندوان په کوچنیو خاورینو کاسو کې تیل اچوي او په کورونو، هټیو څراغونه لګوي.
دیوالی په اکتوبر او نومبر میاشتو کې منزل کیږي. هولی، کرشنا او یو شمېر نور په هندو مذهب کې دینی ورځې دي. هندویزم کې کاست یا د ټولنې د ویش سیستم. په هندویزم کې هندو ټولنه د تقدیر او رښتینی ژوند پر اساس په څلورو ګروپونو ویشل شوې ده. لومړی برامین، دغه طبقه د مذهبي مشرانو او پوهه لرونکو کسانو ټولګی دی. دویم کشا تریا، دغه طبقه کې سرتیری او نور عام کارګر شامل دي. دریم وسیا، مهارت لرونکی کارګر. سولرم او وروستی شودارس، بی تجربه او مهارت کارګر.